موږ ځان پوه کول پکار دي چې دا زموږ لاس له راشي او د دې اختیار موږ والو نه یقینا چې د خپلو وسایلو د خپلو شتمنو ګټې دا موږ ترلاسه کولی شو. په یو قام کې د ټولو نه مهمه وسیله چې کومه ده دا د هغه قام افراد دي، وګړي دي، انسانان دي. بیا په وګړو کې په افرادو کې د ټولو نه لویه وسیله مهمه وسیله دا د یو قام ځوانان دي. دا د یو قام ځوانان دي. د پښتونخوا وطن چې کومه اوس وخت کې سرشمېرنه شوې ده نو تقریبا اوویشت% برخه زمونږ د آبادۍ دا په ځوانانو باندې مشتمله ده. مټې زمونږ سره شته دی خو د بده مرغه نه د دې مټو څه هنر نشته دی، د دې مټو څه علم نشته دی، د دې مټو سره ټکنالوژي نشته دی، د دې مټو سره د وخت د هنرونو جدت نشته دی. ځکه دغه آبادي زمونږ تاسو وینئ د ځوانانو په شکل کې بار هېوادونو ته روانې دي، کډوالي روانه ده د دې وطن نه. د هر ځوان ارمان دا دی چې دا د دې خاورې نه بار هېواد ته لاړ شي. که موږ چېرته په دې خاوره کې د امن مقدمه وګټله او دا خپل ځوانان موږ هنرمند کړو، دا خپل ځوانان موږ باسواده کړو، نو یقینا چې موږ د وسایلو د مقدمې په ګټلو کې هم کامیابېدلی شو. دویم عزیزانو د وسایلو مهمه برخه چې کومه ده، د وسایلو مهمه برخه دا جغرافیه ده، دا خاوره ده. افراد وسایل دي، جغرافیه وسایل دي، خاوره وسایل دي. په دې خاوره کې ډېر شتمنۍ دي هغه دې شمارلی کېږي، بل هغه قسمونه دي. دغه یو مغالطه ده، پکار ده چې په دې موږ ځان پوه کړو چې وسایل صرف موږ معدنیاتو ته وایو، وسایل صرف موږ دې ته وایو چې یاره تیل او ګیس دي په دې خاوره کې. نه، ستا دا خاوره وسیله ده او دا خاوره د بلها شتمنو وسایلو نه ډکه پرته ده. هر قسم د وسایلو په دې کې شته دی. یو هغه وسایل دي چې کوم فطري وسایل دي په دې خاوره کې خدای پیدا کړي دي، موږ له خدای پاک په دې خاوره کې راکړي دي. یو هغه وسایل دي چې کوم مادي وسایل دي چې هغه قامونه، ولسونه، ځوانان، هنرمند دا په خپله خاوره کې جوړوي او پیدا کوي. د هغې په نتیجه کې روزګارونه هم پیدا کېږي، د هغې په نتیجه کې ډېر پرمختګونه هم مخې ته راځي. د دغه مادي وسیلو، د دغه فطري وسیلو زه یو مثال تاسو له ورکوم عزیزانو. د چترال باجوړ دیر نه تر د چمن پورې موږ له په دې جغرافیه کې خدای پاک قدرتي لارې راکړي دي. دا لارې نه پاکستان جوړې کړي دي، نه د پاکستان ادارو جوړې کړي دي. دا لارې د زرګونو کلونو نه موږ له خدای پاک په دې خاوره راکړي. دا د وسایلو بعد چې موږ صرف معدنیاتو له راوړو که نه، نو د معدنیاتو دا چونه او دا بارود چې هست کوو نو دا خو موږ خپل وطن نور بربادوو. د نړۍ قامونه خپل د ځمکې شتمنۍ نه راسپړي، دا ساتي، مصنوعي وسایل پیدا کوي. موږ ته د دوو خبرو په وسایلو کې د خبرې د بنیاد د ملکیت په اساس ضرورت دی. یو دا چې یو د افغانستان د سنټرل ایشیا سره تجارتي لارې دا د دې قام بندې کړی شوي دي، تجارتي بلاکیډ راوستل شوی د دې قام د راوپاس نه تر د چمن پورې 315 زمون سره تګ راتګ ډېرې غټې واړه کنډونه وو. 14 غټې لارې په دې کې پرېښودلی شي. په دې 14 غټو لارو کې د تېر 20 کاله نه 12 لارې په دوامداره توګه باندې بندې دي. کله چې دا لارې کولاو وي نو 80,000 کورنۍ چې کومې وي دا د دې لارو په برکت باندې د تجارت او د اقتصاد سره وابسته وي. 80,000 کورنو سره تقریبا 50 لکه ولسونه د ډیورنډ کرښه په اخوا دېخوا باندې د دوی د رزق وسیله د دې سره تړلې وه. د چمن یو لار چې کوم دی دا بندول کېږي نو د چمن د یو لارې تړل شو 10 لاکه پښتانه بېروزګاره شو. دا لارې چې کولاو شي نه دې ته د بند شولو ضرورت شته، نه دې کې چې کوم دی د بارودو خلاصولو ضرورت شته، په دې کې نه د بلډینګونو ضرورت شته دی. خو غم دا دی چې موږ هغه فطري وسایل چې په دې خاوره کې شته دی د هغې نه موږ انکار کوو. نو عزیزانو یو خواست درته که وګورئ د ذاتي ګټو لپاره ودرېږو خو د قامي ګټو لپاره راپاڅېدل پکار دي، د اجتماعي ګټو لپاره راپاڅېدل پکار دي. د سیپیک نومونه به تاسو اورئ. زموږ دا د تجارت لارې چې کولاو شي د چین د سیپیک نه زموږ غلام خان، انګورټه، بنشایي، دورپاس، سلیم خان، ګوسړی، ناوپاس، تریمنګل، خرلاچي تر د چمنه پورې دا یو لار زموږ د سیپیک نه ډېر تجارتي اهمیت لري.
ډېر اقتصادي اهمیت لري، خو پکار دا ده چې دغه فطري وسیلو په بحث کې د دې تجارتي لارو په اهمیت باندې هم موږ ځان خلاص کړو او دا غږ وکړو، د دې جرګې نه دې دا غږ اعلان کړی شي، دا پرېکړه دې اعلان کړلی شي چې رواګا لار کولاو ده، د خنجراب لاره کولاو ده، د تفتان لارې کولاو دي. موږ غواړو دا د ټولو ګاونډي هېوادونو څخه دې لارې کولاو وي، نو ناوپا، سنګور، اډه چمن او بینشایي دا لارې دې په سمدستي توګه کولاو کړی شي. که دا لارې نه کولاوول کېږي نو پکار ده چې د قام لښکر، منظم لښکر، په سیاسي فکر مجهز دا دې بیا دې لارو ته مارچ وکړي، دا لارې